بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. نن به د داسې موضوع په اړه خبرې وکړو چې زموږ د ټولو ژوند ته مستقیم اغیزه لري، چې هغه احساسات دي. سبحان الله. که رښتیا درته وایم، ما دپاره هم دغه د احساساتو کنټرول دونه اسانه نه و. یوه دقیقه به خوشحاله وم، یوه دقیقه به خواشینی وم، او پرته له دې چې پام مې وي زما احساساتو به زما د کړنو پرېکړې کولې، نه زه خپله. سبحان الله. داسې هغه اتوماتیک روان وم خلاص چې هر شی به اوس ریاکشن دغو کې مود کې وم. سبحان الله. د ما یو ډېر ښه عادت د زه هېڅ وخت یعنې ایجوکیشن نه پرېږدم، همیش یو شی زده کوم، که کمپیوټر وي، که سایکولوژي وي، که هر شی وي، که اسلام وي. سبحان الله. خصوصا اسلام. کله چې ما د قرآن کریم مطالعه پیل کړه، ما ویلي ده چې الله تعالی د انسانانو دواړه ښه او بد صفات بیان کړي دي. نو ما پرېکړه وکړه چې زه به هغه نیک صفات چې الله عزوجل قرآن کې ویلي هغه به ټول ځان ته ونیسم، او د بدو صفاتو چې به ځان وساتم انشاءالله تعالی. یو وخت داسې وخت و د خلکو ترخې خبرې به ډېر بد راباندې کولې او ډېر بد به یې خفه کوله. د هغوی د خودخواهانه چلند به ما ته خیانت ښکارېده. سبحان الله. او طبعا لکه موږ تاسې د ټول امام طبیعي جواب به دا و که څوک ماته سختې خبرې وکړي، زه هم دغسې سختې خبرې ورته وکړم، دغسې ځواب به ورکړم. که څوک بخل را سره وکړي، زه به معاینې شی ورسره وکړم. دغه هغه نیچرل رسپانس داسې ټولې کوي. که یې بد را سره وکړو، زه هم بد ورسره کوم، که یې ښه را سره وکړو، زه هم ښه ورسره کوم. خو یو ورځ زه له ځان سره مې پرېکړه وکړه چې زه به د خپل احساسات بیخي ریورسوم. که څوک بد را سره کوي، زه به ښه ورسره کوم. د دې پر ځای چې احساسات جواب ورکړي، ما د خپل عکس العمل بدل کړو. که څوک سختې خبرې ماته کولې، ما به په نرمي جواب ورکاوه. که چا بخل کول، ما به سخاوت کول. لومړی دا ډېر سخته و. داسې احساس مې کول لکه هغه د سیند د جریان پر خلاف څه لامبو کوئ. دغه سخته و. خو بیا یو حیرانونکی شی پېښ شو چې د خلکو چلند زما سره بدل شو. سبحان الله. اړیکې ښې شوې او د ما د زړه یو داسې سکون وموند چې ما مخکې هېڅ دغسې احساس نه و کړی. سبحان الله. هلته پوه شوم چې د احساساتو اداره کول د هغوی له پامه غورځول نه دي، بلکې دا دي چې موږ یې سمې لارې ته برابر کړو انشاءالله تعالی. هغه سمې منیجمنټ یې وکړو، سمې کنټرول وکړو، سم استفاده ځینې وکړو. الله عزوجل په قرآن کې وایي چې بدي ته په یو ښه عمل ځواب ورکړئ، او تاسې به ګورئ چې د تاسې دښمن به لکه د تاسې هغه ښه دوست راوړ شي. دا آیات موږ ته د احساساتو د کنټرول عملي حل راکوي. دا موږ ته نه وایي چې منفي کارونه له پامه وغورځوئ، بلکې دا موږ ته ښیي چې څنګه بدي په ښو اخلاقو بدل. پیغمبر صلی الله علیه وسلم زموږ تر ټولو غوره مثال دی. کله چې به دښمنانو هغه ته سپکې سپورې ویلې، هغه به نرمي کوله. سبحان الله. کله چې به هغو بخل کاوه، رسول الله صلی الله علیه وسلم به سخاوت له خلکو سره کاوه. سبحان الله. که تاسې پام ورته ونیسئ، د هر احساسات انساني د بد احساسات څخه رسول الله صلی الله علیه وسلم دغسې فلپ کړی و. چې حدیث شریف دی چې اصلي قوي انسان هغه نه دی چې نور مات کړي، بلکې هغه دی چې خپل نفس احساسات کنټرول کړي. سبحان الله. دا حدیث په بخاري شریف کې ده. د دغه خاطر ما هغه فریم ورک ورته چارټر مې جوړ کړی دی چې انشاءالله هر څوک کولی شي استفاده ځینې وکړي چې څه رقم خپل احساسات دغه کنټرول کړي په دې حالت کې. اول د الله په وعده باور ولرئ. کله چې موږ په رښتیا توګه باندې دا ومنو چې الله عزوجل صبر کوونکو ته ځانګړی اجر ورکوي، نو موږ دپاره به احساسات کنټرولول اسانه سي په خیر سره. قرآن کریم موږ ته وایي بېشکه الله د صبر کوونکو سره دی. روانشناسي څه وایي؟ که موږ صبر ته د کمزوري پر ځای د قوت په سترګه وګورو، نو د زغم وړتیا به مو زیاته سي. سبحان الله. دوم، د پیغمبر صلی الله علیه وسلم د طایف کیسه. که د طایف قصه کوم په یاد وي، سبحان الله، محمد صلی الله علیه وسلم طایف ته ولاړ چې خلک اسلام ته دعوت کړي. هلته خلکو راواخیستل، لیوانیان یې ورته ودرول. هلته بعض علما وایي چې 10 مایله دغسې پر دا سړک باندې دواړو خواو ته لیوانیانو، کوچنیانو،
مشران ټول ولاړو محمد صلی الله علیه وسلم سنگساره کوراویست له طایفه چې تر دې اندازې پورې رسول الله صلی الله علیه وسلم د څپړې له پښو او د پښو له وینو چې ډکې وې سبحان الله قربان سم په دې حالت کې سیدی راووتل دغسې یو دانه ویلي ورته وایي هغه درسې موږ تاسې ورته وایي 2 دانې غرونه یې دغسې دره ده دلته کېناستل او جبرائیل علیه السلام له 2 نورو ملایکو سره چې هغه ملک الجبل ورته وایي د غره ملایکې وې ورته راغلی جبرائیل علیه السلام ورته وویل یا رسول الله که غواړې دا 2 غرونه به دغسې راواخلو دغسې به پر دا کلي باندې به یې واچوس دا ټول محوسې مړه سي مګر رسول الله صلی الله علیه وسلم څه ورته ویل سبحان الله پر دې پر باندې رسول الله صلی الله علیه وسلم له دې چې قصد واخیله هغه د هغوی دپاره د بخښنې دعا وکړه سبحان الله ویې ویل شاید د دوی راتلونکي نسلونه ایمان راوړي سبحان الله او شاید هغه په خپله ایمان راوړي ته د حوصلې ته ګوره ته د کنټرول ته ګوره سبحان الله او دغسې موسو سبحان الله هغه دعا د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره ته کړې وه هغه د هغو خلکو رسول الله صلی الله علیه وسلم یې دغسې بې عزته راوایستل د هغو خلکو اولادونه بیا په رسول الله صلی الله علیه وسلم ولاړو په جهاد کې سبحان الله نو دا نتیجه د صبر او د حوصلې ده او دی سم کنټرول د احساساتو ده په مورن روانشناسي کې یو کانسپت په نامه دی میرر نیورونز ورته وایي دا معنی دا ده چې تاسې هر رقم کار کوئ هغسې عکس العمل وینئ له مقابل لوري چې که تاسو پر چا غصه شئ هغوی به هم غصه شي که تاسو له چا سره نرمي وکړئ هغوی به هم نرمي در سره وکړي دا هم په یاد وي میرر نیورونز هر شی میرر عینې ته وایي نیورونز مغز دغو ته وایي چې هر وخت چې تاسې هر رقم خبره وکړئ هغسې عکس العمل وینئ لکه عینې تاسې ګورئ بیسیکلي په عینه کې چې ته هر څه وایې که کنځار ته وکړې کنځا درته کوي که درته وخندل درته خاندي دغه شی هم په یاد وي دا ولې ځکه چې انسانان د یو بل احساسات کاپي کوي نو که موږ د خفګان پر ځای زغم نرمي او صبر غوره کړو د خلکو چلند به هم زموږ سره بدل سي سبحان الله درېیم ورځنی انعکاس او ځان ته حساب ورکول هره شپه له ځانه پوښتنه وکړئ نن ما څنګه عکس العمل وښود آیا ما غصې ته اجازه ورکړه چې ما کنټرول کړي آیا زه نرم وم که نه په دې باره کې عمر رضی الله عنه موږ تاسو ته ډېر ښه یو ټوټه د علم پرېښې ده چې که وقت که موږ استفاده ځینې وکړو انشاءالله تعالی د آخرت په ورځ به هېڅ خبره هم نه وي په خیر سره هغه ویلي وو چې هره شپه له ځان سره کښېنئ له ځان سره یو حسابداري وکړئ چې تاسې څه کړي دي پیش تر دې څه له تاسې سره حساب وسي چې هغه د قیامت ورځ ده که موږ هره شپه دغسې یو کنټرول راوړو دغسې حساب سره وکړو دغسې خپل احساسات کنټرول کړو انشاءالله تعالی دا بیا اخر بیخي داسې اوټوماتیک غوندې کېږي بیا نو حاجت نشته چې ته یعنې کوم زحمت پر وباسې هغسې اتوماتتې سمیږي یو څو شپې غواړې سترګو پورې سره یو څوک باید در سره کې ته ښه ورسره کې ښه ورسره کې ښه ورسره کې اخره خود نفر دا احساس چې دا ولې ښه راسره کې مجبوره ده ښه در سره وکړي هغه میرر نیورونز دي ښه څه په یاده مې سبحان الله رسول الله صلی الله علیه وسلم موږ ته ویلي وو څوک چې د غصې پر مهال خپل نفس کنټرول کړي الله به د قیامت په ورځ د هغه زړه له خوشحالۍ څخه ډک کړي سبحان الله راځئ چې دا سفر یو ځای پیل کړو نن ورځ یوازې یو منفي احساس بدل کړئ د دې پر ځای چې غصه سئ زغم غوره کړئ د دې پر ځای چې بخیلي وکړئ سخاوت غوره کړئ سبحان الله نو څه فکر کوئ راځئ چې د نرمي حوصلې او احساساتي زغم یو حرکت رامنځته کړو انشاءالله تعالی که دا پیغام هم خوښ سوی وي د خپل دوستانو سره شیر کړئ او سبسکرایب کړئ چې هغه تاسو سبسکرایب نه کوئ موږ هم درسره کېږي نو بیا پسې پرېږدو که سبسکرایب کړئ موږ سپورټ کړئ انشاءالله تعالی چې نورې ښې ویډیوګانې تاسو ته جوړې کړو راځئ چې یو ځای زده کړه وکړو وده وکړو انشاءالله او خپل احساسات کنټرول کړو نور هم ډېر زیات وخت نه نیسم السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو خدای پامان